बस लो बैठो کار میں خسم روان دے کرتا ہی نہیں بینے اپنے آنے والے اپرانا آگا طرح پر آگا طرح پر دے تجھے سار وقتی لے کرنا
당겨놔서. 어? 아이고, 사람. 어. نماده د دې ته پته نه چې بار بار اخی جوګنه ما خو تاسو بنه راخ نو ما یو څه تاسو وایم چې موږ دوه کړی ما بیا راځو
بدل کر